واستيس خبرونا بيپايو السلام عليكم دا خبرونا صدروغ او سرشتیا دي نن دا يخني اخيري او دا گرمي رومباني تاريخ دي دا نازک پري او دا درو جن خان گولي مار نه خبرونا وري پرون مازيګر يو بوډا دا بډبيري نهر نا ټوپ او هلو رستو چې ورلا خلکو مبارکي ورکا ولا نو هغه ورتا نو هغه ورتا ډیر په غوسه کې اویل چې دا سپیرا پسې چا کړی وو پرون یو میږي هغه وخت په پرغاړې کې یو ټرک لاندې پیتی شو کله چې هغه د مټۍ دپاره سړک یو غاړې نه بل غاړې ته وړېدو پرون مازدیګر د اوبو یو څخا ډن په غاړه د ماشو یو درنا جلسه وشوه په دې موقع د ټولو ماشو د خپلو خیالاتو په پونګي وغږول په اخیر کې د ماشو مشر جناب دنګي خان په دې خبره ډېر افسوس وکړو چې د ماشو نسل په ختمېدو دی ځکه چې د ګرانې د لاسه په غریبانانو کې یو څاڅکي وینه هم نشته نو مونږ به څه څکو دا خبره چې یو ګوډ ماشي واورېده نو په ګوډه ګوډه سټیج ته راغلو او ماشو ته یې وویل چې تاسو خفه کېږئ ما هغه بله ورځ ما د وابډې یو غټ مشر نه اورېدلی دي چې دې ګرمۍ کې به رانه غریبانان بجلي په سترګو ونه ویني دا خبره چې ماشو واورېده نو د خوشحالۍ نه په ګډه شو او خپل چاړې چکوان یې راواخېستل پرون یو دوه ماشومان څوکیدار هغه وخت د خرمانو باسې ګرفتار کړل کله چې هغوی د خرمانو غلا کوله څوکیدار دواړه بوټي پورې وتړل او پوره دوه سیر شنې خرمانې ورباندې په زور وخورولې او ورپسې یو یو کټورې اوبه ورکړې چې تر کوره راتلل نو لاره ورباندې سترګې شنې شوې او پک پکوله ورباندې ولګېده د دې پروګرام نن د دې پروګرام نه پاتې دي د غلا دغه انجام دی پرون په سکیم چوک کې د دکاندارانو په غریب سړي هغه وخت غوبل وکړو چې هغه تپوس وکړو چې سې خټکي په څو دي دکاندار ورته وویل چې ستا دې خولې ته وګوره او سې خټکو ته لس روپۍ راکړه خټکي وین کا او په مخه دې ښه پرون مازدیګر په جومات کې یو دوه بوډاګانو په بانګ ویلو جګړه وکړه مشر بوډا ویل چې زه به بانګ ویم زما وسې سرې دي کشر بابا ورته ویل په غوسه کې ویل چې دا چتیارې اواز دې ورک شي اواز زما یې چې کمرې نړوینه مشر بابا ورته ویل چې دا ټپي واره سره کېده ما له بې واره ټپي خوند را کوینه دا خبره په کشر بابا ډېره بده ولګېده چې مشر سړی په جومات کې ټپي وي په یو بلې لکه د کولنګیانو وټوکو په دوه منټه کې یو بل نه ګیري وویستي په چوټیانو کې به زمونږ جاوید استاد اسلام آباد ته ځي هلته به د جنډې صحیح ځوړندلو ټریننګ کوي ځکه چې زمونږ د سکول جنډه روزانه الټه ځوړندوي په چټیانو کې به زمونږ جاوید استاد اسلام آباد ته ځي هلته به د جنډې صحیح ځوړندلو ټریننګ کوي ځکه چې زمونږ د سکول جنډه روزانه الټه ځوړندوي پرون غرمه د امتیاز استاد موټر د ډېرې ګرمۍ په وجه د ډنډو پل نیر ته ودانګل امتیاز استاد نیر په چترې ودانګل او ځان یې بچ کړو نن سهار ورپسې چا راوستو چې دا غم جبلې سنبال کړه دا خو په چلولو هم ګران دی پرون یو قاتل ماشوم مور پوره شپږ میاشتې پس اولام بولو د ده بدن نه پوره دوه کیلو خیرې لاړو پرون د پرایویټ ماډل سکول د یو جینې د سر یو سپږي د بلې جینې د سر سپږي ته په موبایل وویل چې دلته راشه چې مزې وکړي ځکه چې دا جینې په میاشت کې هم سر نه وینځي او ما په کې مزې وکړي لوبي یونس خان ویلي دي چې د افریدي د فیزي سینترې ریکارډ به زه ماتوم دا خبره چې افریدي واورېده نو هغه وویل چې مور لا داسې زوی نه دی راوړی چې زما ریکارډ مات کړي او که چېرې زما ریکارډ مات کړو نو زه به په هغه خپل بیټ مات کړم د امریکې صدر زمونږ د ملک سره ته په ټیلیفون ویل چې ما له په فرضونو راشه هغه ورته ویل چې زما په اورېدلې ده بیا به شي اوس نواز شریف درتوم دله واچیه خو د ویښتونه نیول به پکې نه وي د ادنا ماشومانو په لوبو او چغو سره د ایجاز استاد دوه کاله مخکې بوډا کړو په ږیره کې تور ډکې پاتې نه شو باقي دې ورته خدای خیر کړي موسم د موسم لپاره وینا شوې ده چې د سختې ګرمۍ موسم دی چې کوم ځای کې الوچې او خومانې وینې ورځې پې او ځان پې چاټې کوي هم دې سره د نن خبرونه ختم شول د چوټیانو د روجې نه پس بیا حاضرېږو تر هغه وخت اجازت غواړو د الله په امان